بسم الله الرحمن الرحیم ګران غوډو غلب خان شیر پاول پر فاونډیشن د خپل وس مطابق د بے وس سره د امداد جاری ساتل لري خو بازي داسې مریضان وی چې هغه زموږ د وس نه بار وي خپل کتونکو ته وړاندې کړو د ډیرو کتونکو په وجه باندې د ډیرو خلکو کورونا اغا محفوظ شوی دی خوشاله شوی دی ډیرو خواندو پسترو کې وخت ختم شوی دی د ډیرو رونو د ډیرو میاندو ګران غوډونکو دا مشر د ډیرو روزونو پر اړیکه کې دی ملایو دوه ورته نه او نن چې کوم دینو په دې لار باندې دادی تاسو ګوره چې دوی راته ولاړو او تاسو ته وړاندې کوو د ده دغه چې کوم دینو دا اړوکې یعنی دا بالکل اوچت کا دا چې کوم دینو دا په لکونو روپۍ باندې لګي دا بالکل خراب شوی دی او د دې دپاره دی علاج کول غواړي پریشانه دي ګټه وټه نشته او دی وایي چې دا دیارلس کاله شو څه دي نوم دی رحمان الدین رحمان الدین صاحب سب وای یم دا خوشی کړه ټک شو یم ها سونه پیسې پر راځي نو نو فاجا سره پیسې راکو پیسې پر راځي ها دا پیسې یو کور کې خپل کې نشته یو خپل کې نشته یو ډیر تم یو ځا هم ورته نو ها جی ها دا اپریشن کول غواړي ها جی اپریشن کول غواړي ها دستا والی صاحب سونه پیاندې مون وقفه نه وسالورونی ګټه وټه نه کوي بس تو دیاڑی میں آنے کو لگا سو ہوتل کے کار کو مسد سو روپے رہا رہا آئے کے بدا والد سے بدرا سر ہوزے مو بچی میں خزا میں نورو نالا بیل نی نو سو بیل غواڑی بس دوی پانچی دوی رہی لاجو شی لگڑے نو دوی دا تکلیف تے گا نا مو خلا کا پری دیاڑی کے سنو شو کھولی مو جی دیس سے امداد میں امداد دوشی کم اسپتال دا تبوزی مو کیا ڈی ایچ اسپتال تم بوتلے دے الارک تم بوتلے دے نو کیا ڈی ایچ کے شیرپو اسپتال کے رتا 4.5 لاکھ روپے بیل نی نامو ته په صحت کارت باندې کا او جره صحت کارت باندې دا ګټ کنه بدلې اره بار مونږ کنه جی بیا غبل هسپتال ته لاړو هغه کین بدل خبرو آی کې ته 5 لاکھ روپیه ویلې دا بل دې سره په خبر غبل هسپتال لې او کې ټیچ کاغذونه سری دا چټې میټې مې سری دي آی کې آی کې 4.5 لاکھ روپیه ویلې 4 لاکھ روپیه ها جی 4.5 لاکھ روپیه ورته جمع شو نه علاج وو شي نو سوې چې الیکشن به کامیاب دغه به کامیاب اپریشن او یو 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 چې بس یو په شي چې کار راځي موبایل نمبر دې څه دی موبایل نمبر 0315 98 20 447 0315 98 20 447 اگران کتون کو دغه 4.5 لاکھ 5 لاکھ روپے خرچه پر راځي دا ستاسو دوړان دي دي دا رورم راغي رور مې دی بارکه سو وایې الکو تاسو ته پیل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رحمان دادا چې کوم دی یو اخلاص من سره دی او ډیر مشقتی کو موږ سره ذاتی خپل په بټای کې ډیر کار کړی دی ډیر متناک سره خو الن کې کمزور شو غریب ډیر زیات اوسې سوست دس نشته دی زما عام اپیل ته حکومت ته ټول محکمو ته دا خواست دی چې د علاج چې کوم دی دا وشي نو ډیر به تر خبره وي ځکه چې د دنیا دوه ورځې ژوند دی دا داسې غریبانو خلکو امداد پکار دی او تاسو ډیر مننه السلام ډیر مننه ګرانو کوم کو ضروري نه چې تاسو دی لنګ دی ورکه خو یو سړی ډاکټر سره تعلق یې بدل دی اپریشن کې غرض دی ښا نور دا کور کار روان دی دغه بچی غټی بس په 200 روپیا کې الله نظام چلی خو دا مشر وای چې دا اپریشن می وشي نو خدای چاله سره ډاکټر سره تعلق یې هسپتال کې ورله پیسې جمع کړي د تو په دې موبایل نمبر باندې کالو کی او دې بډار کلاړ شي الله پاک دې چې کوم دې نو دا مسله حل کی او الله دې به شکر نازل کړي رحمان